ډیر قدر منل دونکو خرخلاص لکه څنګه چې نن د ټاکنو بهیر پایته ورسید پر همدې موضوع د بحث لپاره لزان سره په سیدیو کې د ولسی جرګې غړی سید جمال فکوري بهشتي لزان سره لرو لد سره به نور بحث ته دوام ورکړو بهشتي سوي سیدیو ته په خیر راغلی بهشتي صاحب څنګه و نننۍ د ټاکنو پروسه په ټولو کې څنګه ارزوي بسم الله الرحمن الرحیم با سلام خدمت شما بینندگان محترم به فضل خداوند امروز پروسه انتخابات این دور دوم انتخابات بسیار جوزا بسیار خوب آغاز شد و خوب به پایان رسید طبیعی است که با یک سر مشکلات به افغانستان که جنگ و مشکلات ناامنی وجود داره بوده ولی در مجموع پروسه خوب بوده و عقیده ما اونچه که تماسایی که ما از ولایات داشتیم در شهر کابل دیدیم پروسه ملی و مردم روز دوباره جشن گرفتن و احساس خستگی نکردن وظیفهشون رو به خوبی انجام دادن و از همه مهمتر نیروهای امنیتی در مجموع هم اردوی ملی، پلیس ملی و امنیت ملی جمعاً وظیفهشون رو بسیار به خوبی انجام دادن و فکر میکنم قربانی های هم دهی را داده و برای خانواده قربانی ها تصدیت از میکنم برای کسانی که مجروح شدن زخم برداشتن شفای عاجل از خداوند میخواهیم در نتیجه باور ما است که امروز روزی بسیار خوبی برای مردم افغانستان بود نگفتن یا مبارزه با تروریسم بود نگفتن یا مبارزه با جنگ بود نگفتن مبارزه با فساد بود با همه ناملایماتی که ما محاسبه میکنیم در افغانستان حضور مردم با تمام اینا جواب نگفتن بود باور ما بری بود که در این مرتبه چون فاصله 16 حمل تا 24 جوزا یک فاصله کم است مردم احساس خستگی بکنه و در پای صندوق های با او عشق و علاقه در 16 حمل رفتن نروه اما گزارشاتی که دیدیم بسیار خوب بود بسیار مردم با علاقه مندی خواست دیدیم دخل کو گردون خوب پکی پرا خوا خدا سی ریپورتون اخبار شو چه دخل زو گردون پکی پیکاخ کاری دلو دیدی لات پچه کی وایا دیدی الات دا انا امنی بی چه چو چودنی بشوی او کبل سر در مناطقی که امنیت بوده مثلا مناطق مرکزی یعنی حضور زنان و مردان تقریبا مساوی میتونیم بگیم بسیار کمتر اگر تفاوت داشته در خیلی جایا گفته شده که حضور زنان بیشتر از مردان بوده اما در مناطقی که احساس ناامنی بوده طبیعی است که یک مقدار مشکلات برای خانم ها وجود داشته حضورشان شاید هم کمتر باشه اما در مناطق مرکزی که ما گزارشاتشان داریم بسیار باشکوه بوده و پا به پای مردان رفتن و وظیفهشان را انجام دادن و به کاندید مورد علاقهشان رای دادن واقعا این اولین باری است که مردم افغانستان انتقال قدرت را با زور مردم اینا تجربه میکنه و بالاخره رئیس جمهور انتخاب میکنه که از طریق اقتدار مردم میره به کاخ رئیس جمهوری و دولت تشکیل میده بالاخره جایگزین رئیس جمهوری فعلی میشود در طول تاریخ افغانستان ما سراغ اینچنین وضعیت را نداشتیم همیشه در افغانستان شما شاهد بودین که تاریخ رو خواندیم مطالعه کردیم که با کودتا با کشتار با جنگ با خونریزی انتقال قدرت همراه بودن ای اول بهشتی صاحب به این سخه سره ګرځو د هرات استودیو ته بیا به ورسته تاسو سره بحث ته دوام ورکړو زمو همکار له هرات څخه فواد احمدی زمو سره د تلیفون په کرخه دی له د سخه به او پښتو چې په هرات کې د رایو شمیرنې بهیر څنګه پرمخ ځي سلام خدمت شما و بینندگان تلویزیون آریانا نیوز حوالی ساعت 4 بعد از ظهر امروز بود که شمارش آرا در اکثر مراکز رایدهی در هرات و 15 ولسوالی هرات آغاز شد و تا برخی از مراکز رایدهی شمارش آرا ختم شده اما در برخی از مراکز رایدهی که تعداد کسایی که بیشتر اشتراک کرده بودن با حضور ناظرین هر دو نامزد با حضور ناظرین بین‌المللی فعالین جامعه مدنی اعضای فیفا و تیفا در حال حاضر در هرات و همچنان ولایات مثل بادغیس، غور، نیمروز و فرا جریان داره کدام چالش جدی در روند شمارش آرا در این حوزه تا حال بر ما گزارش نرسیده است احمدی صاحب څنګه د هرات کې د درغلی ریپورتونه ترلاسه کړی دي
گزارش های در این زمینه ما بر ما رسیده، بله، در برخی از جاها گزارش های منتشر بر ما به دست ما رسید که برخی از زورمندان، افرادی که به اصطلاح وکلای محل بودن، اینا مردم رو وادار میکردن با نشان دادن به اصطلاح شماره رای دهی نامزد مورد نظر خود، اونا رو وادار میکردن که به این رای بدن. در برخی از مواقع حتی تصاویری از جریان تقلب در صفحات اجتماعی چون فیسبوک و توییتر منتشر شد از هرات و ولایات همجوار، اما تا به این لحظه تصاویر یا گزارش های بسیار زیادی که دال بر ای بکنه که چالش جدی در مقابل انتخابات باشه، در این حوزه ما گزارش از ما در دسترس نداریم. شاید مواردی باشه که در روزهای بعدی باز به اختیار رسانه قرار بگیره. احمدی صاحب لطاس خدی رمانانه، سپاس از شما. لخبل همکار فواد احمدی صاحب مننی را گرزو خپل بحثه ده محترم بهشتي صاحب څخه. بهشتي صاحب، تاسو کوی چې لکه څنګه چې د درغلي رپورټونه اخبار شو، څنګه آیا د غوري رپورټونه تبرسیدګي وشي؟ خوب، مردم د امروز وظیفه خود به خوبی انجام داد، حماسه دیگری آفرید. حالا نوبت کمیسیون انتخابات باید از روند انتخابات خوب کار خود انجام داده باشه. معتقد هستم در این مرحله شفافیت انتخابات باید بیشتر باشه، چون تجربه که از 16 حمل گرفته شد و ناظرین اردوکاندید، ناظرین ملی و بین المللی، مشاهدینی که وجود داشته، باید انتخابات شفافیت خوب برخوردار باشه. این مرحله بعد حالا مسئولیت سنگین به دوش کمیسیون انتخابات گذاشته شده که کمیسیون انتخابات از نظر حقوقی و از نظر شرعی، از هر جهتش که احساس بکنیم، اینا مسئولیت داره تا با مسئولیت و مسئولانه موضوع را پیگیری بکنه که هیچ رای نامشروع به رای پاک مردم مخلوط نشوه و وظیفهشون را مطابق قانون انجام بده و هر کسی که مردم بره انتخاب کرده او را به مطابق تزلملی که داره برای مردم اعلام بکنه که فلانی شخصیت آمد رئیس جمهوری مردم افغانستان شد و مردم افغانستان هم نتیجه رایشون را متوجه شود. اگر خدای نخواسته بازم ببینیم که سر و صدا و شعاری برای تقلب بلند شد و گرش خوب صرف دعا کافی نیست، اگر شواهد و گواهی برای تقلب اینا که باز از خود کارمندان کمیسیون انتخابات بلند شود، طبیعی است که باز خود پروسه را به اعتبار می سازه و در آینده مردم نسبت به پروسه اعتماد نمی کنه و به سپای صندوق های رای نمی ره و مشکلات عدیده به وجود می آید. بهشتي صاحب، پر ټولو کې د تېرو ټاکنو په پرتله په لنډو ټکو کې د څارونکو حضور څنګه ارزوئ؟ حضور مردم در څارونکو، نړیوال څارونکو، ناظرین در اونچه که ما دیدیم، ناظرین حضورشون خوب بوده. ما در یک محل که رفتم شخصا خودم رای دادم، هم ناظرین ملی وجود داشت، هم ناظرین کاندیدا وجود داشت، هم ناظرین بین المللی وجود داشت و از مناطق و اطراف هم که میبینیم از ناظرین هر دو کاندید حداقل در هر سایه و سایتی که ما اطلاع گرفتیم اینا حضور داشته. امیدوار هستیم که در این مرحله بهتر از گذشته اینا، یقینا در هر مرکز رایدهی که ناظر وجود داشته باشه، در اونجا جعل تقلب یا هیچ صورت نمیگیره، اگر صورت بگیرن بسیار به ندرت صورت میگیره و چون ناظرین وجود داره. بهشتي صاحب لطاس خدیره مننه. خیلی ممنون. له خغلی بهشتي صاحب څخه په مننې راګرځو خبري سرویس ته. ولسمشر حامد کرزي افغانان وستایل چې په ټاکنو کې پراخه ګډون وکړ. هغه وویل چې د ټاکنو په پایله کې به افغانستان ثبات ته ورسیږي. همتران عزیز، دور دوم انتخابات رئیس جمهوری کشور به پایان رسید. اشتراک همتران عزیز ما در انتخابات کشور عزیز ما را یک قدم دیگر، یک قدم بسیار محکم دیگر به طرف ثبات و سعادت پیش برد. این قدم بزرگ را در حالی گذاشتیم که بدخواهای افغانستان کوشش به تخریب انتخابات کردند. این قدم بزرگ را در حالی گذاشتیم که پلیس ما، اردوی ملی ما و امنیت ملی ما با جانفشانی دفاع مردم و خاک خود را کردند. این قدم بزرگ را در حالی گذاشتیم که باز هم امروز متاسفانه
تلفات ملکی داشتیم. ساحات انتخاباتی در بعضی جاها زیر حمله آمد. ولی مردم افغانستان با اراده راسخ و قوت دل همیشگی خود به پای صندوق‌های رای رفتند و افغانستان عزیز را سرفراز و کامیاب گردانیدند. دو ورځ دی ګران وطنوالو بیا هم د ټولو مبارک وي. موږ وښوله چې پیاوړی ملت یو او په خپل خیر پوه ملت یو. د دې انتخاباتو په نتیجه کې به افغانستان انشاءالله تعالی د ډېر ثبات او خوشحالۍ خاوند شي. دواړه کاندیدانو ته مبارکي وایم، د دوی ملګرو ته مبارکي وایم، او خاصتا نن د افغانستان ملت ته او د دوی بچیانو ته چې پولیس دي، عسکر دي، ملي امنیت دی او د افغانستان مطبوعات ته مبارکي وایم. هغو کورنیو ته چې د نن د انتخابات په جریان کې په حملو کې په تروریزم کې تاوان ورورسېدی، تسلیت وایم، صبر یې غواړم. نتیجه د دې زحماتو به افغانستان ته د خیر وي. زنده باد افغانستان، ژوندی دی به افغانستان. ډېر قدر منو لیدونکو، لکه څنګه چې رپورټ مو ترلاسه کړ، په کندهار کې په شپږمه ناحیه کې شپږ برید کوونکي ننوتې دي. پر همدې موضوع له ځان سره خپل همکار جمیل چاپان د تلیفون په کرښه لرو، وګورو چې دی په دې اړه څه وایي. د سکایپ له لارې، البته د سکایپ له لارې جمیل چاپان سره مخ. چاپان صاحب، زموږ غږ اورئ؟ سلامونه اونې کې هیله ومنې نسرین پور. چاپان صاحب، څه دی، آیا دا برید کوونکي شپږمې ناحیې ته وایي شپږ برید کوونکي ننوتې دي؟ بخښنه غواړم، برید کوونکي نن له غرمې مخکې پر یوولسو بجو د کندهار ښار د درېمې امنیتي د درېمې ناحیې په ساحه کې د استوګنې کورونو ته ننوتلي وو، او په هغه مهال هم د امنیتي ځواکونو لخوا تر محاصرې لاندې راغلي وو. خو د دې لپاره چې په ټاکنو په بهیر کې کومه ګډوډي رامنځته نه شي او خلک په تشویش کې نه شي، په هغه وخت کې په دوی باندې عملیات ترسره نه شول. دا مهال دواخان میناپال د کندهار د والي ویان له موږ سره په اړیکه کې وو، هغه راته وویل چې اوس د ټاکنو بهیر پای ته ورسېد. نو امنیتي ځواکونه هم په هغه سیمه کې پر دغه شپږو تنو انتحار کوونکو باندې خپل عملیات پیل کړل. په بهن سره د جمیل چاپان سره مو اړیکه پرې شوه. راګرځو خبري سرویس ته. په پلازمینه کابل کې د افغانستان د ولسمشرۍ د درېیمې ټاکنو په دویم پړاو کې د ښځو حضور پیکه و. خو د آریانا نیوز د خبریالانو د موندنو له مخې ولایتونو کې بیا خبره سرچپه وه. د افغانستان د ولسمشرۍ د درېمو ټاکنو دویم پړاو ته له درې میلیون زیاتو مېرمنو کارتونه اخیستي وو. بلخوا دیارلس زرو ښځینه پولیسو د ښځینه رایه ورکوونکو د امنیت ساتنه کوله، څو دا بهیر په بری سره ترسره کړي. په ولایتونو او پلازمینه کې د ښځو ګډون په ټاکنو کې توپیر کاوه. اگر زنان تصمیم بگیرن که از خانه بیرون نشن و رای نتن، ما فکر میکنم حکومت بعدی که روی قدرت میه اونو بسیار زیاد نمیتونن که نماینده تمام مردم باشن، چون زنانو بیشتر رای ندادن. انتخابات د دموکراسی اصل دی، د دې تطبیق یو مثبت قدم دی په افغانستان کې. خدای دې وکړي چې په صحیح توګه ترسره شي، دنیا را برقرار کنه، د ما صلح نه بده اولادو از ما تیر خلاص. رئیس جمهوری بخواه انتخاب کنه که وطن ما غراری شه، آرامی شه و آینده جوانو ما خوب شه. په همدل که د ولسی جرګې ځینې غړي غواړي چې د ښځو حقیقي ګډون او رایو ته باید درناوی وشي. ما امیدوار هستم رای زنای افغانستان دیگر رای نباشه که متاسفانه در دوره های قبلی یا قرنطین می شد یا سوء استفاده از رای سایت های زنان صورت می گرفت، و یا هم رای که نام از زن بود اما استفادهش از مرد صورت می گرفت. اشتراک بانوان اول حقشان، حق سیاسیشان به تبلور و به استفاده می گیرن و برای خود حق می تن که از حق سیاسی خود استفاده کنن. دوم، تنها رای دهنده هایی که به خاطر حضورشان در پشت صندوق های رای رای بتن نیستن، بلکه شرکای قابل اعتماد قدرت هستند. په حکومت کې د ښځو حضور یو اساسي اړتیا ده او د ایواد د برخلیک په ټاکلو کې پام وړ رول لري. حامد کرزی د 1970 کال په ټاکنو کې د خپل بری یو مهم راز د ښځو رای وبللې چې د په خبره دای بریا ته ورسابه.
په قندهار کې هم د ټاکنو دویم پړاو په پوره امنیتي فضا کې ترسره شو. ریپورټونه وایي چې په دې بهیر کې زرګونو کسانو خپلې رایې وکارولې. د قندهار چارواکي وایي چې وسله والو هڅه کوله چې د بهیر له ستونزو سره مخ کړي خو بریالي نه شول. د شمې پرځ د ښار ترڅنګ د دې ولایت د ولسوالیو لسګونو زره اوسېدونکي په ټاکنو کې د ګډون لپاره راووتل او د رایې ورکولو په مرکزونو کې خپلې رایې د خوښې وړ کاندید ته وکارولې. دوی خوشي شوه چې په داسې ملي بهیر کې ګډون کوي. دی وای بار سړک په در جوړ کو، برق په در جوړ کو. دا یو کوچنی خبرې دي چې دوی دا خبرې ماته کوي. زه به بله لو خبره ورته وکړم. ماته د مرور وړونه را پخلا کې په ایراد دروازه کې به ماته وسایل ودرېږي. وای مریخ ته په زر زر غواني وخېږي. دا احساس کوي چې دا ملک جوړ نو ملک چې جوړ سي ډېر در پزار دی. باید دلته موږ ګرده راووځو، رایې ورکړو چې دا ملک یو څه سم سي، جوړ سي، حکومت مو جوړ سي، اداره مو جوړه سي، ګرده کارونه مو سم سي. همدې وخت کې د کندهار چارواکي وایي چې په دغه ولایت کې به هیڅ چا ته په ټاکنو کې لاسوهنې زمینه برابره نه سي او د ولسمشر فرمان په بشپړه توګه تطبیق کړي. ولې موږ خو تاسې به درته معلوم وي چې هغه له دېرشم نمبر فرمان او څلوېښتم نمبر فرمان د دواړه هغه فرمانونه چې د جلالت محمد جمهور رئیس له خوا څخه د دولتي کارمندانو د نه مداخلې په ارتباط باندې دا رالېږل شوي وه چې هغه دواړه موږ په امنیتي شورا کې خپل نظامي شورا کې چهارشنبې ورځ وه هم په پنجشنبې په اداري مجلس کې خپلو ټولو ملکي او نظامي مسؤولینو ته دا خبره ورسوله او زه مطمئن یم چې هغوی دا خبره په پام کې نیولې ده. یادونه ورده چې د انتخاباتو د دوهم پړاو تر سرته رسېدو دمخه امنیتي ځواکونو پراخ پلټونکي عملیات ترسره کړل چې په ترڅ کې د چارواکو په وینا د وسلوالو مخالفینو ته درانده زیانونه واړول او د ټاکنو لپاره یې زمینه مساعده کړه. په بغلان کې هم زرګونو کسانو د سهار په اووه بجو د رای ورکولو مرکزونو ته لاړل او رایې ورکړې. په بغلان کې محلي چارواکي وایي د رای ورکولو مرکزونو امنیت د دوی لخوا نیول شوی او په ټاکنو کې د خلکو ګډون ارزښتناک ګڼي. په همدې وخت کې څارونکي وایي د ولسمشرۍ د لومړي پړاو ټاکنو په پرتله د خلکو ونډه پیکه ده. د بغلان د څوارلس ولسوالیو او پلخمري اوسېدونکي د سهار په اووه بجو د رای ورکولو مرکزونو ته حاضر شول تر څو خپله راتلونکې وټاکي. دوی وایي یواځنۍ هیله یې د افغانستان آرامي او د برخلیک ټاکنه ده. به امید از اینکه وطن ما براده به سرنوشت از سرنوشت پیدا کنه، وطن ما آرام شوه. به خاطر آرامی وطن آمدم، از امی خاک هستم، ممی پایلان آمدم، رای میتیم هزار دفعه باشه رای دادنی هستم. امیدوارم که انتقال آینده بتانم وعده هایی کردن و یه مشکلات که بیلن دامنگیر مردم هستم. په همدې وخت کې د بغلان محلي چارواکي وایي د ټاکنو ښه ترسره کېدو او روڼتیا ته پاملرنه کوي او د ښځو چارو ریاست په بغلان کې د ښځینه مرکزونو د پلټنې په موخه له 200 ډېرې مېرمنې ورپېژندلې دي. تمام نیروهای نظامی ملکی و هم چنان ادارات کشفی وظیفه داده شده که هر نوع تخلف و تخطیر که اینا میبینن باید به آن واحد باید با مرکز یعنی با مرکز سوق اداره که در قماندانی محترم امنیه ایجاد شده. تقریبا در دور اول ما 358 خانمه به خاطر تلاشی زنانه معرفی کرده بودیم از طریق خود ریاست امور زنان و همچنان در این دور به تعداد 245 خانمه ما به خاطر تلاشی در محلات و در سایت های زنانه معرفی کردیم. په عین حال کې د ټاکنو یو څارونکی د ټاکنو په بهیر کې د رای ورکوونکو حضور پیکه ګڼي. اشتراک مردم بسیار ضعیف است. دور اول بسیار به شوق و ذوق علاقه خاص آمده بودن، نفر زیاد بود. یعنی دور دوم که ما میبینیم بین شما مشاهده میکنیم کل اگه دست زیر علاشش خراش تگیست کسی نمیه که رای بود. امنیتی چارواکی وای په بغلان کې د رای ورکوونکو پر وړاندې 209 مرکزونه پرانستل شوي وو او یوازې په پلی حصار ولسوالۍ کې دوه مرکزونه تړلی وو. ډېرو قدرمنو لیدونکو، زموږ خبري سرویس په همدې ځای پای ته ورسېد. تاسې رابولم د نګرش خپرونې لیدو او اورېدو ته چې زموږ همکار مصطفی فیضي پر مخ بیایي. دست خود سرنوشت تان را تعیین کرد. انتخابات بدون تخلف و نفع همه مردم افغانستان است. پیغام ما ایست تخلف نکنین، تخلف نکنین. تخلف تنها کارمندان کمیسیون کده نمیتوانند.
بسم الله الرحمن الرحیم دا آریانا او آریانا نیوز ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر نن شنبه روان مریض کال د خبرګولی څریشتما د ټاکنو ورځ او د 2014 میلادي کال د جون 14 نیټه سره سمون خوري د آریانا بانخ له سټوډیو همکارانو څخه په مننه سره پام کړی د محل خبرونو ته زز ماریا لای باسینم او تاسو د محل خبرونو د ټاکنو د خپلواک کمیسون له تالار څخه وینئ د ټاکنو خپلواک کمیسون خبردار ورکوي چې نور ټاکنو کې د درغلیو زغم نه لري د ټاکنو د خپلواک کمیسون رئیس وای دراچولو د بهیر د پرانیستو پر مهال یې ټینګار وکړ چې درغلی کوونکي به عدلي او قضایي بنسټونو ته وپیژندل شي احمد یوسف نورسانی همداراز وای چې کمیسون به خپل کارونه په پوره روڼتیا سره ترسره کړي د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو درې اچولو د بهیر د پرانیستې په مهال د ټاکنو د خپلواک کمیسون رئیس خبرداری ورکړ چې د ټاکنو کې د درغلیو زغم نه لري هغه درې اچولو د بهیر له پرانیستو وروسته په یوې خبري غونډه کې وویل ټاکنو لپاره ټول پروګرامونه سم پلان شوي دي اگر تقلب یا همکاري کمیسون همراه یک کاندید یا بنافع یک کاندید بزید کاندید اگر دیده شو ما دیگه حوصله ندارم فورا اونا رو به مراجعه عدلی و قضایی معرفی شان میکنید اغه امدرس ټینګار وکړ چې د ټاکنو خپلواک کمیسون به درای اچولو په لړ کې او وروسته تر اغه خپل کارونه پرون ډول تر سره کړي تقلب تنها کارمندای کمیسون کده نه میتونن تا کې دیگر او نار به کار مجبور نه سازن یا طریق آفر کردن چیز پول یا تهدید یا دیگه زورمندان دایی تقلب که در گذشته کم و بیش داشتیم دوجه همه سهیم بودن تنها کارمندای کمیسون نبودن این بار ما تجارب گذشته خیلی زیاد آموختیم در آموزش که برای کارمندای کمیسون برای کارمندای یک روزه برای ناظمین صاحبی که ما دادیم دوجه بسیار تاکید شده جدا که اگر احیانا به کدام مشکل روبرو میشن فورا کمیسون چې در ولایت و یا در مرکز اطلاع بتن هغه همدرز وویل د هغو راپورونو په اکله به څېړنه وشي چې وایي په ځینو سویلي ولایتونو کې د رایې اچولو د بهیر له پیل څخه مخکې د یوه کاندید په ګټه رایې کارول شوي دي ښاغلي نورستاني وویل دوی به اجازه ورنه کړي چې تقلبي رایې د یوه کس په ګټه حساب شي د ټاکنو خپلواک کمیسون رئیس دغه څرګندونې په داسې حال کې کوي چې د کابل پولیسو د ټاکنو د خپلواک کمیسون د دارالانشا رئیس ضیاءالحق مرخیل په رسمي توګه په درغلیو تورن کړ د کابل امنیه قمندان جنرال ظاهر وای ښاغلی مرخیل دوه موټر چې ټاکنیز مواد پکې ځای پر ځای کې شوي وو یوه ناڅرګند ځای ته په ناقانونه توګه لیږدول خو ښاغلی مرخیل ټینګار کوي چې دا توکي یوه ټاکنیز مرکز ته لیږدول چې د پولیسو لخوا یې مخه ونیول شوه د کابل پولیس وایي د ټاکنو د خپلواک کمیسون د دارالانشا رئیس د دوه موټره ټاکنیز مواد پرته دی چې پولیس خبر کړي نامعلوم ځای ته لیږدول څو یې د یو ځانګړي کاندید په ګټه وکاروي د کابل امنیه قمندان وایي پولیسو د ښاغلي امرخیل د دې کار مخه ونیوله لیکن متاسفانه که تقلب به حدی بود که ما هیڅ تعجب میکردم که از دوی یک شخص خودش وابسته و کمیسیون انتخابات باشه مثل امرخیل واری این خود شخصا تقلب دست داره این سندش خود دیدین دیگه شکار هستی که ما ایرا گرفتیم دیسکیر کردیم تو آمدی جلا وزیر را گرفتی نماندی از گیر پلیس سر شما مرمی تیر کرد یا نکرد سر کل پلیس مرمی تیر کرد تو شکار هستی سروبی ما از گپ خبر داره نه 21 خبر داره نه ما خبر داریم تو که مواد سروبی خبر انتقال میتی توسط یک دریور انتقال میتی نه خیر تو صندوق را پر کردی صندوق را پر کردی تقلب کردی تقلب است جز تقلب چیز دیگه بوده نمیت خاغلی زهر وای په دې مسلې ولسمشر خبر کړي او د امر کړي چې د توکي د ټاکنو د خپلواک کمیسون رئیس ته وسپرل شي او په دې اړه څېړنه پیل شوې دي ما ایرا رسما مورلاک میکنیم با آقای نورستانی صاحب تسلیم میکنیم بعد از او آنچه که تصمیم اونا گرفتن در سر تصمیم میگیره لیکن پلیس کاملا بی‌طرف است پلیس نه در تقلب دست داره نه پلیس قدر جنایتکار است نه پلیس که خائن ملی است ما تقلب و خیانت ملی فکر میکنیم اینمی اگر تقلب نمی بود بدون از اینکه پلیس در جریان باشه اینمی را انتقال میداد تا صبح کی دخوار تمام شد پلیس انتقال داد ایره چی تو پلیس نمی کنه و سر مسئولین اکادمی از طرف اینمی بادیگارده امرخیل صاحب خود ټاکنو د خپلواک کمیسون د دارالانشا رئیس ضیاءالله قمرخیل وای د توکي سروبي ولسوالۍ ته یو ټاکنیز محل ته لیږدول چې د پولیسو لخوا مخه ونیول شوه دا واقعیا په دې شکل وچې د ټاکنو خپلواک کمیسون د کمبود د اوراقو سره په څلور در سوالاتو کې مخامخ شوه چې اکثریت ته پالیسی ده چې هر ځای کې ورقې کمیږي باید ورته انتقال سي نن د ایوی بجی خوشا چې په ځینو مناطقو کې اوراق کم سي او په موټر کې چې وسته مې نه هیت او همدارنګه به سروبي ته انتقال سي چې د ټاکنو خپلواک کمیسون دغه عمل د پولیسو غندي
او رئیس جمهور د افغانستان نامربوطه ارګان نه دی تحقیق او بررسی غواړي. دا په داسې حال کې ده چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس وایي په ټاکنو کې د درغلیو زغم نه لري او د تایید په صورت کې به د درغلیو عاملین عدلي او قضایي ادارو ته معرفي شي. اخوا ولسمشر حامد کرزي د اماني لیسې په ټاکنیز مرکز کې نن خپله رایه وکاروله. ښاغلي کرزي وویل چې افغانان د ولسمشریزو ټاکنو په دې پړاو کې په سوله ییز ډول او عملا د سیاسي قدرت د لیږد په حال کې دي. هغه له ټولو هغو افغانانو چې د رایو په شرایطو برابر دي غږ وکړ چې د صندوقونو خواته ولاړ شي او خپلې رایې ورکړي. افغان ولسمشر حامد کرزی د ولسمشری د دوهم پړاو ټاکنو د پیل په لومړیو شیبو کې د اماني لیسې ته راغی او دلته یې په ټاکنیز مرکز کې د رای له حق څخه کار واخیست. افغان ولسمشر وایي دا ټاکنې د افغانستان لپاره روښنایي له ځانه سره لري. آمدن شما همتران عزیز په مراکز رای دهی و رای دادنتان به کاندید دلخواهتان افغانستان عزیز به طرف ثبات بسیار بهتر، حکومت بسیار بهتر، زندگی بهتر مردم افغانستان استقامت میده. د افغان ولسمشر حامد کرزی په وینا دا ټاکنې به وښیي چې افغانان په عملي توګه د سیاسي قدرت لیک تجربه کړي. در حقیقت از مرحله انتقال به مرحله ثبات و ترقی و آرامش قدم محکم میگذاره. پس خوش باشین، بیاین و به دست خود سرنوشت تان تعیین کنین و کشور تان از هر نوع احتیاج بیرونی با این رایتان رهایی ببخشین، نجات بدین. د ملي دفاع وزیر هم دغه مرکز ته راغلی چې خپله رایه وکاروي. نوموړی وایي د ټاکنو بریا ته ټول افغانان سترګې په لار دي. قدردانی میکنم از نیروهای امنیتی افغانستان، نیروهای دفاعی افغانستان که از ما به این طرف د تامین امنیت انتخابات سهم فعال گرفتند و از مردم شریف افغانستان، از مردم متدین افغانستان تشکر میکنم. در ټاکنو په لومړی پړاو کې ډاکټر اشرف غنی احمدزی او ډاکټر عبدالله عبدالله د اتو نوماندانو له منځه په دې وتوانېدل چې دوهم پړاو ته ووځي. دغه پړاو به له دغو دوو نوماندانو څخه یو تن تر ولسمشرۍ ماڼۍ ورسوي. د ولسمشرۍ ټاکنو دویم پړاو د رای ورکولو بهیر نن مازدیګر 4 بجې رسما پای ته ورسید. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دارالانشا رئیس ضیاءالحق امرخیل د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې په ټول هیواد کې د رای ورکولو مرکزونه او محلونه سهار په 2 بجو پرانستل شول او د مناسبې هوا په دلیل د مازدیګر تر 4 بجو پورې دغه پروسه له پلان سره سمه پر مخ ولاړه. امرخیل ونه ویل چې په ټاکنو کې څومره خلکو ګډون کړی او د رای ورکولو څومره مرکزونه او محلونه تړلي پاتې وو، خو زیاته کړه چې په دې برخه کې به ډېر ژر جزئیات له رسنیو سره شریک کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون دغه پروسه رسمان موافق شکل باندې په ټول افغانستان کې اعلانوي. په ځینو مواردو کې چې ستونزې او مشکلات وي د ټاکنو خپلواک کمیسیون په ډېر ښه شکل باندې رسیدګي ورته وکړه. د اوراقو کمبود ته مخکې تدابیر نیول سي وو، همدارنګه امنیتي ارګانونو سره هماهنګي وه. په ځینو مواردو کې ستونزې موجود وي، اما د ټاکنو خپلواک کمیسیون رسمان په ښه شکل باندې هغه د حل لارې پیدا کړې. اما نن به په 2 بجو باندې د ټاکنو خپلواک کمیسیون تفصیلي معلومات، د ټولې ورځې معلومات، د خلکو د اشتراک په مورد باندې نور موارد به رسما په 2 بجو باندې د افغانستان ولس سره شریکوي. یوازې اوس رسما موږ د ټاکنو پروسه ختم اعلان کړه 4 بجو باندې، او کوم خویندې ورونه چې په قطار کې ولاړ دي هغوی کولی سي چې قطار کې ودرېږي او خپله رایه استعمال کړي. درنو لیدونکو، زه زماریالی عباسی یم. تاسې تر دې مهاله پورې مهم خبرونه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د رسنیو له تالار څخه لیدل. زما همکاران نسرین شیرزاد بشیر همدا شیبه د آریانا نیوز په مرکزي سټوډیو کې ده چې پاتې خبرونه به هغوی در وړاندې کړي. نسرین جان، له تاسې څخه مننه. عباسینه، له خپل همکار زماریالی عباسین څخه په مننه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون له تالار څخه خبرینه تاسو ته وړاندې کړل. د خبرونو دوام له سټوډیو څخه. د ولسمشرۍ کاندید ډاکټر عبدالله عبدالله د خپلې رای له کارونې وروسته ویل د درغلیو پر بنسټ یوه رایه هم نه غواړي.
هغه ویل د خلکو رایې د خپل برخلیک د بدلون لپاره مساوي دي. ښاغلی عبدالله د امنیتي ځواکونو کړنې وستایلي او غوښتنه یې دا وه چې پر امنیتي ځواکونو دې له تور لګولو ډډه وشي. کابل ښاریان چې د رایو مرکزونو ته راغلي وایي رایه ورکونه یو دیني مسؤلیت دی او د باثباته راتلونکي لپاره یې رایې ورکړي. ډاکټر عبدالله له خپلو پلویانو سره یو ځای د کابل د استقلال لیسې ته ورغی او خپله رایه وکاروله. هغه د رایې له استعمال وروسته وویل درغلی د افغانستان د خلکو په ګټه نه ده او له ټاکنیزو بنسټونو یې وغوښتل چې د هر ډول درغلیو او سرغړونو مخه ونیسي. یک انتخابات بدون تقلب به نفع همه مردم افغانستان است. ما یک رای تقلب آمیز هم برای خود نمیخواهیم، همانطور امیدوار هستیم که دیگران هم همی پیام به مردم افغانستان داده باشند. ښاغلی عبدالله پر افغان امنیتي ځواکونو تور پورې کول بې بنسټه بولي او له امنیتي ځواکونو غواړي چې باید په ټاکنیزو درغلیو او سرغړونو کې ښکیل نه شي. یکی دو مسئله ای که گزارش داده شده در مناطق از افغانستان که روز گذشته صندوق ها مملو شده فعلا از او جلوگیری شده، از اتهام بستن به نیروهای امنیتی ما باید خودداری صورت بگیره. نیروهای امنیتی افغانستان با قبول قربانی امروز امنیت شهروندا را گرفتن، امنیت رای دهنده ها را گرفتن. یو شمیر کابل کاریان چې خپل رای استعمال کړي خوښ کړي. هدفی که ما داشتم به خاطر رای دهی همی حقی که دارم خواستم از امو در این کشور استفاده کنم. ایره بالای خود فرض میدانستم که باید زعیم ملی کشور از طریق رای دهی ما انتخاب بکنم. په میلیونونو افغانانو د غبرګولې د څلرویشتمې په ټاکنو کې خپلې رایې وکارولې. دوی په خپلو رایو سره غواړي خپل سیاسي برخلیک وټاکي. نه درغلی کوو او نه هم درغلی منو. د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو کاندید ډاکټر اشرف غني احمدزي د دې مطلب په څرګندولو سره زیاته کړه چې ټیم به یې شیبه په شیبه د رای اچونې پروسه وڅاري. ښاغلی احمدزي له خپل یوازنۍ سیال ډاکټر عبدالله غواړي چې ژمنه وکړي د ټاکنو په بهیر کې به د قانون تابع وي. ډاکټر اشرف غنی احمدزی دغلته د خپلو پلویانو په منځ کې خلک هڅوي چې د یوې ښې راتلونکي د جوړولو لپاره د رایو صندوقونو ته ولاړ شي. ښاغلی احمدزی وایي د رای ورکولو له بهیر څخه څارنې ته لازم چمتووالی نیول شوی. ده وویل د ټاکنو دې پړاو کې درغلی نه مني. ما امروز 50,000 ناظر داریم، زیاتر از 10,000 کمره در تمام منابع موجود است که تخلفات ثبت. پیغام ماییست تخلف نکنین، تقلب نکنین. ما نه تقلب میکنیم نه تخلف اجازه میدیم. د ولسمشری دا نومان امنیتی ځواکونو ته خبرداری ورکوي چې دې بهیر کې بی پری پاتې شي، له دې پرته به تر تعقیب لاندې راشي. شما طبق امر رئیس جمهور افغانستان امروز باید بی طرف بانین و حق دارین که هر امری که بوی سیاسی داره و طرفتان میشه رد کنین. و پیغام ما مشخصاً به افسرا و ایست در سیاست مداخله نکنه. تحت تعقیب عدلی و قانونی قرار خواهد گرفت. دا لومړی ځل دی چې افغانان د ولسمشرۍ دویم پړاو ټاکنې تجربه کوي. دوی له دې تجربې څخه د مثبتې پایلې د ترلاسه کولو لپاره یو ځل بیا د رایو صندوقونو ته ولاړل او خپلې ګوتې یې رنګ کړې. دوی د افغانستان په تاریخ کې د یوې نوې پاڼې د پرانیستو غوښتنه لري، کومه پاڼه چې لکه د دوی د ګوتو په څیر شنه او روښانه پاتې شي. د کورنۍ چارو وزیر وایي د ټاکنو د دویم پړاو امنیت د دویم پړاو په تناسب ښه و. عمر داودزی وایي دویم پړاو ټاکنو کې دښمن د ټول هیواد په کچه سل بریدونه ترسره کړل، خو دې بریدونو چندان تلفات نه درلود او ځینو مواردو کې شنډ شول. د امنیتي چارواکي وایي دویم پړاو ټاکنو کې د پولیسو او د ملي اردو د سرتیرو تلفات کم و. د ولسمشرۍ دویم پړاو ټاکنې هم پای ته ورسېدې، خو امنیتي ځواکونو دې پړاو کې څه لاسته راوړنې نه درلودې. وضعیت امنیتي در کشور امروز بهتر بوده از 16 حمل کرده. شانزده حمل هم خوب بود ولی امروز به مراتب بهتر بوده. د کورنۍ چارو وزیر وایي د ټاکنو په شپه ورځ کابل کې له لسو زیاتې ترهګرې حملې شنډې شوې او له سلو زیات بریدونه د هیواد په کچه د ترهګرو لخوا ترسره شول. در سرتاسر کشور تعداد حملات از 100 بالا بوده. کوم ولایتونه دویم پړاو ټاکنو کې زیات زیانمنونکي وو؟ تقریبا تمام ولایتی که همسرحد با کشور همسایه ما پاکستان است، اینجا تحرکات زیاد بود
و دورتر از مرز پاکستان باز هرات اضافه تر زیر فشار بود و کاپیسای چیزی مشکلات داشت. د کورونا چارو وزیر وای د ټاکنو دویم پړاو کې د پولیسو او پوځیانو تلفات د لومړي پړاو په تناسب کم وو. په دې پړاو کې ویل کیږي چې څلور پولیس او درې د ملي اردو ساتیري وژل شوي دي. افات خبر سرویس سره ګرځو تر لنډې دمې وروسته. د خبرونو دوام. د ولسمشر حامد کرزی دویم مرستیال له ټولو افغانانو او د ولسمشرۍ د دواړو کاندیدانو له څارونکو غواړي چې د رای اچولو له پروسې جدي څارنه وکړي. کریم خلیلی څارونکو ته خطاب کې وایي چې د درغلیو په تړاو د خپلو ادعاو د ثبوت لپاره باید سند ولري څو افغانان درغلي کوونکي وپیژني. کریم خلیلی درای چبلو د بهیر لپایل څو شپې وروسته حبیبی لیسې ته ورغی او کلی چې خبرې کولې د حبیبی لیسې ته نږدې 14 غوښبه. امیدوار هستم کمیسیون انتخابات با شفافیت خوب قابل قبول برای مردم افغانستان انتخابات برگزار کنیم. و برادر را چقدر تشویش دارید بگید. من یقین دارم امروز مردم افغانستان از این فجارها و تهدیدات دشمن حراس نخوان کرد. دا چودنه د اوغو ځای په ځای شوه چودیدونکو توکل اړخه و چې تلفات او زیانونه نه درلودل. د ولسمشر حامد کرزی دویم مرستیال د ټاکنو د بهیر درونتیا لپاره له خلکو غواړي چې له خپلو رایو سره نه وکړي. ناظرین کاندیداتورا باید جدي باشند. هر تخلف یا تقلبی که صورت میگیره بر اساس سند باشد، بر اساس مدرک باشند، مستند سازی کنند تا برای مردم افغانستان ثابت شود که واقعا ادعای کاندیداتور بر اساس یک معیار یا بر اساس یک مدرک وجود دارد. بلخوا خاغلی خلیلی در تکنه په بهیر که دمنتی زواکون دنه لسوهان و داد ورکبی. من یقین دارم که اینا قادر نخواهند بود که روند انتخابات یا اراده مردم افغانستان مختل کنند و تأثیر گذار شوند و در این قضیه یعنی انتخابات مخدوش کنند. د افغانستان د ولسمشرۍ دویم پړاو ټاکنه له توقع خلاف ترسره شوه. اوس باید منتظر شو چې له دوو کاندیدانو کوم یو بریالی کیږي. ملګرو ملتونو د افغانستان د ولسمشرۍ له کاندیدانو وغوښتل چې د ټاکنو پایلې ومني. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال وایي چې باید د ټاکنیزو کمیسیونونو په چارو کې لاسوهنې ونه شي. د همدارس د افغانستان د ولسمشرۍ دویم پړاو ټاکنې د دې هېواد د پرمختګ لپاره یو ګام وباله. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال د رای ورکولو یو مرکز ته ورغی. هغه د رای اچولو له بهیر او د دې پروسې له څارنې لیدنه وکړه او ویل چې خلک په خپله د رای صندوقونو ته راغلي او د هر یو کاندید د بریا په صورت کې باید د خلکو رایو ته درناوی وشي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال نیکولاس هایسم له دواړو کاندیدانو وغوښتل چې د ټاکنیزو کمیسیونونو په اړوندو چارو کې لاسوهنې ونه کړي. که څه هم د ټاکنو په لومړي پړاو کې د ټاکنیزو کمیسیونونو په کړنو کې یو لړ نیمګړتیاوې وې، خو د دواړو کمیسیونونو په مدیریت کې یو لړ بدلونونه راغلل. زموږ غوښتنه د ولسمشرۍ له دواړو کاندیدانو دا ده چې د دواړو کمیسیونونو مشرتابه پرېږدي چې خپلواک عمل وکړي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال دویم پړاو ټاکنې افغانستان کې د پرمختګ او ثبات په لور یو بل ګام وباله او د پروسه کې د خلکو ګډون ستایي. This is the very first runoff in Afghan. د هلمندۍ ځای دی چې افغانان ونه ویریدل او د خپل رای له حق څخه استفاده وکړه او د یو دیموکراتیک او قانوني نظام د رامنځته کولو لپاره یې ګام پورته کړ. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال د ټاکنو پر روڼتیا ټینګار کوي، کومه غوښتنه چې تل د مطرح کاندیدانو د بسترې اندېښنې په توګه ترې یادونه کیږي. خو د افغانستان د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي د ټاکنو د لومړي پړاو له تجربو څخه پر استفادې سره به هڅه وکړي چې دا بهیر په پوره روڼتیا سره ترسره شي. قدرمن لیدونکو، په بښنې سره تر لنډې دمې وروسته راګرځو. ډیر قدر منل دونکو سره ګرځو د عزیز کریمی مرکې ته چې د لوګر له والی سره لري. کریمی صاحب، وروستي جزئیات څه دي د ټاکنو په اړه؟ والی صاحب څه وایي؟ په لوګر ولایت کې ټاکنې نن په
په نورماله توګه تر سره سو پرته لکم امنیتی ستونزې پرته لکم درغلی په ډیر شفاف ډول خو ښه ده چې نور جزئیات د لوګر والی نیاز محمد امیری سره له څخه واورو چې زموږ تر څنګ ناست دی. امیری صاحب، که د نننۍ ټاکنو په اړه د یو څه رڼا واچوئ چې بهیر څنګه و، تاسو قناعت وړ و نه و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه د مخه د تاسو د تلویزیون له طریقې تاسو د تلویزیون کارکوونکو اولیدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم، او باید افغانستان مسلمان او مجاهد ولس ته د دغه لویو بریا تبریکي ویایم. لله الحمد، د لوګر په ولایت کې د نورو ولایتونو په شان انتخابات سر ته ورسېدل، او نور حالت یې تاسو هم له نږدې په سترګو دا ولید. له اوو بجو د سهار نه چې انتخاباتي مراکزو ته یا د رایې ورکونې مراکزو ته خلکو مراجعه شروع شوه تر څلورو بجو پورې. حتی چې په څلورو بجو کې هم یو تعداد کلي دي موږ چې په تېره دوره کې د دښمن تر تسلط یا تاثیر لاندې وو، په هغو کلیو کې د څلورو بجو وروسته هم قطار ولاړ و، او د قطار د تر ختمېدو پورې هم نظر په قانون د کمیسیون د انتخاباتو اجازه ورکړه. لله الحمد، مراکز ما له اوو اویا مرکزونو نه هم دو اویا مرکزونه فعال وو، او پنځه مرکزونه هم شدید تهدید لاندې وو، څلور مسایل له تهدیده بغیر نور هم وو چې رسیدګي یې غوته ونه سوه، او خلکو په پراخه اندازه په دې انتخاباتو کې برخه واخیسته، او نور داسې امنیتي ستونزې نه درلودې. کوم درلودې هغه هم بسیطې او وړکۍ وې، کمې وې. په ټولیزه توګه بعض یو شمېر ولایتو کې یو شمېر ستونزې پیدا شوي، مثلا درغلي پکې وي، نور مسایل. لوګر ولایت کې دا مسایل څنګه رای پانې کمې شوي نه داسې؟ د لوګر په ولایت کې که سړی مطلق انکار وکړي چې نه دلته به درغلي صورت نه نیول یا به درغلي نه شوي، دا به هم له حقیقت نه لرې خبره وي. ممکن دلته هم درغلي شوي وي، خو په داسې انداز کې چې شکایت د ناظرینو رامنځته شوی، ناظرینو ترېنه شکایت کړی، دغسې درغلي نه ده رامنځته شوي. او که چیرې درغلي لپاره چا نیت درلود، تصمیم یې درلود چې درغلي وکړي، موږ ته چې کله اطلاع رسېدلې له مرکز د مهنګین هم په هغه ساعت سره، که د قومنداني خلک وو، که د اردوی ملي وو، که د امنیتي ملي وو، له هغو سره رابطه نیول شوې ده چې د هغه مخه نیول شوې. لله الحمد، لوګر په ولایت کې زه په خپله د داسې درغلي چې هغه د سړي ته د منلو وړ نه وي، وړه درغلي هم سړي ته د منلو وړ نه وي، خو بیا هم د دې ملک له شرایطو له اوضاع سره داسې درغلي نه ده شوې چې د انتخاباتو هغه روند یې مختل کړی وای، او یا یې زیات تشویشونه رامنځته کړي. د خلکو ګډون په ځانګړې توګه کریمي صاحب، له تاسو څخه ډېره مننه، ځکه چې وخت مو کم دی. مننه والي صاحب، تاسو تاسو نه مننه. اوس هم په مزار شریف کې زموږ همکار منصور مرادی ته ځو، وګورو چې دوی په مزار شریف کې د ټاکنو په اړه وروستي څه رپورټونه لري. مرادی صاحب، وروستي رپورټونه په مزار شریف کې څنګه دي؟ د ټاکنو بهیر څنګه پای ته ورسید؟ آیا د شمیرنې بهیر پیل شوی دی؟ به نام خدا و با عرض سلام به شما و تمام دوستان، ساعت 7 صبح شهروندان بلخ رفتند در ولایت بلخ و در همه شهر مزار شریف و پای صندوق های رای، و به صورت درست این پروسه به پیش رفت. در برخی از مراکز رایدهی اوراق رایدهی کمبود شد که از سوی کمیسیون مستقل انتخابات به اون مراکز اوراق دوباره رسانده شد، و مردم تا رأس ساعت 4 در پای صندوق های رای بودن و به کلی رای خود دادن، و بدون هیچ گونه حادثه خوشبختانه در ولایت بلخ پروسه رایدهی موفقانه سپری شد. و همچنان از این که پروسه میان دو نامزد بود، پروسه شمارش آرا پس از ساعت 4 آغاز شد، و تقریبا بعد از یک ساعت پروسه شمارش آرا هم در مجموع در سایت های یا مراکز انتخاباتی ولایت بلخ به پایان رسید. مرادی صاحب، څنګه و د خلکو ګډون په ټاکنو کې؟ څنګه و د لومړي پړاو ټاکنو په پرتله په دویم پړاو ټاکنو کې د خلکو ګډون څنګه و؟ خب، هم قسمی که گفتم، حضور مردم در مراکز رایدهی در ولایت بلخ به گونه گسترده بود، و عزت الله آرمان رئیس کمیسیون مستقل انتخابات بلخ هم گفت که نسبت به دور اول انتخابات
ای بار مردم تونستن که به صورت گسترده اشتراک کنن و کسایی که او بار رای نداده بودن و بالاخره از حقشون مستفید نشده بودن ای بار تونستن که در این پروسه از حق خود استفاده کنن و در مجموع تمام کسانی که کارت رایدی داشتن رای خود در صندوق ها ریختن. شمارش آرا در مراکز انتخاباتی نشاندهنده است که میان دو نامزد میان دکتر عبدالله عبدالله و اشرف غنی احمدزی متفاوت است. در مراکز رایدی در بعض مراکز دیده میشه که از آرای دکتر صاحب عبدالله بیشتر است و در بعض مراکز دیگه از دکتر اشرف غنی احمدزی. خاغل مرادی سبلت است خدیر مننه. لا مرادی صاحب څخه مننه نه راکړ زو خبري سرویس ته د افغانستان د ټاکنیز شکایتونو خپلواک کمیسون وای د رای ورکولو د پروسې له پیل څخه تر اوسه د ټول هیواد په کچه څلیر شکایتونه ثبت شوي دي. د دې کمیسون مسؤلین وای د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو په تړاو د شکایتونو د ثبت بهیر د ټاکنو د پروسې له پای ته رسیدو وروسته 40 ساعته دوام کوي. د ټاکنیز شکایتونو د خپلواک کمیسون ویان وای ځینو دولتي کارکوونکو او زورواکانو په ځینو ولایتونو کې د ټاکنو په پروسه کې لاسوهنې کړې دي. هغه زیاته کړه چې د افکارو پلټنه د قانون له مخې جرم دی او دوی به له څېړنو وروسته د دا ډول کسانو پر وړاندې قانوني پریکړه وکړي. اوس هم زموږ همکار اسلم حجاب له ننګرهار څخه زموږ سره د ټلیفون په کرښه کې دی. د دې څخه به وروستي جزئیات پوښتو. اسلم، د ټاکنو د بهیر د شمیرنې په اړه وروستي رپورټونه څه دي؟ ترمنو لیدونکو ته په ننګرهار کې لنن سالور بجې راهیسې د ټاکنو د رایو شمیرنې لړۍ ډیر په چټکتیا سره روانه ده. د دغه ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې دغه لړۍ دوام لري. په ځینو په خپله مرکز د ننګرهار په مرکز کې په ډیری مراکزو کې دغه لړۍ بشپړه شوې، صندوقونه یې لیږدولي دي د ټاکنو د خپلواک کمیسون د ولایتي مرکز ته. او یو شمیر تاسې شاید هستئ دغه صندوقونه چې دغلته ایښي دي، د دوی هم د رایو شمیرنه لړۍ بشپړه شوې او د انتقال په حالت کې دي. همداراز په ننګرهار کې د ټاکنو د کمیسون استازی وایي چې د ننګرهار په ټولو مرکزونو کې چې کله چې هره شیبه د رایو شمیرنې لړۍ بشپړېږي د امنیتي ځواکونو سره یې ورته ګډ پلان جوړ کړی او دغه صندوقونه د رایو له مرکزونو راستول کیږي مرکز ته. همداراز په د لومړنیو شمیرو له مخې په ځینو مرکزونو کې چې موږ معلومات وکړو د دواړو کاندیدانو ترمنځ یو ډاکټر اشرف غنی احمدزی په یو مرکز کې 2,868 رایې وړي، ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله 215 رایې وړي. په یو بل مرکز کې چې پښتنه وکوله 1,290 رایې ډاکټر صاحب اشرف غنی وړي دي او 150 ډاکټر صاحب عبدالله وړي دي. د دې ترڅنګ ننګرهار هم لکه د نورو ختیځو ولایتونو په څیر د تقلب پیښې هم په دغه ولایت کې سوي دي، مګم تر اوسه پورې سره له دې چې د ټاکنو د خپلواک کمیسون د مسؤلینو په وینا، یعنی د ننګرهار د برخې د مسؤلینو په وینا یې متقلبین نیول سوي دي د امنیتي ځواکونو سره دي، خو تر اوسه پورې امنیتي ځواکونو په دې اړه څه نه دي ویلي. د دې ترڅنګ د ځینو کاندیدانو پلویانو د نورو کاندیدانو په طرفدارانو باندې حتی د ډزو او بریدونو خبرې هم وسوې چې درې نفره زخمیان هم سته. که څه هم اندېښنې موجودې وي چې ناامنۍ به اوسي، خو د دښمن له اړخه موجودې وي. داسې اټکل نه کېده چې د دواړو کاندیدانو رقابتونه دي تر مرمیو تر ټوپک ورسیږي، خو بیا هم د دښمن له خوا نه کومه ستونزه نه ده راپېښه شوې او په ننګرهار کې دغه بهیر تر ډېره حده ښه پرمختللی ده. اسلام، له تاسو څخه ډېره مننه. له اسلم حجاب څخه به مننې. اوس هم راګرځو خبري سرویس ته. د اروپایي ټولنې د څارونکو رئیس افغانانو ته ډاډ ورکوي چې د ټاکنو له پروسې به د روڼتیا په مخه څارنه کیږي. دی وایي دوی هم لکه د افغانستان د خلکو په څیر په دې بهیر کې د روڼتیا غوښتنه لري او د افغانستان د خلکو د پاکو رایو د ساتنې لپاره به هر ډول درغلي وڅېړل شي. د دویم پړاو ټاکنو د اهمیت له کبله د ولسمشرۍ دواړو کاندیدانو د ټاکنو د پروسې د روڼتیا لپاره د څارونکو شمیر زیات کړی. اوس د اروپایي ټولنې څارونکي د نورو څارونکو بنسټونو تر څنګ افغانانو ته ډاډ ورکوي چې د هر ډول درغلیو مخنیوی به وکړي. کسه هم زیاتره ولایتونو کې زموږ د څارونکو شمیر کم و، خو دې ټولو ته په پام سره که د رایې ورکولو په مرکزونو کې فزیکي حضور هم ونه لرو، ډاډه یو که درغلۍ او یا سرغړونې وشي کولای شو وڅېړو.
که څه هم زیاتره ولایتونو کې زموږ د څارونکو شمیر کم و، خو دې ټولو ته په پام سره که د رای ورکولو په مرکزونو کې فزیکي حضور هم ونه لرو، ډاډه یو چې که درغلۍ او یا سرغړونه وشي کولی شو وی څیړو. د اروپایي ټولنې شپږ شپېته څارونکي په کابل، بلخ او هرات ولایتونو کې د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو څارنه کوي. اروپایي ټولنه وایي د امنیتي او لوجستیکي ستونزو له کبله دوی زیاتره ولایتونو کې څارونکي نه لري. ډېر قدرمنو لیدونکو خبرونه دوام لري، خو تر لنډې دمې وروسته.